السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد، أفضل صلواتك بعدد معلوماتك، وبارك وصل وسلم عليه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي زدني علما، ربي زدني علما، ربي زدني علما. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أرأيتم إن كان من عند الله وكفرتم به وشهد شاهد من بني إسرائيل على مثله فآمن واستكبرتم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. وقال الذين كفروا للذين آمنوا لو كان خيرا ما سبقونا إليه، وإذ لم يهتدوا به فسيقولون هذا إفك قديم. ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة، وهذا كتاب مصدق لسانا عربيا لينذر الذين ظلموا وبشرى للمحسنين. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سورة احقاف شپگیشتم سپارا لسم نمبر آیت دی. مشرکان اس شبہات او دغی جوابون بیانول، د دې زینا د درې می شوبې جواب دی. د دې ځای نه الله جل جلاله دې کافرانو ته د درېم دغه جواب کوي. او تعلق دا آیت سره دی، ام یقولون افترا. دا کافران وایي چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام دا قرآن شریف د ځان نه جوړ کړی دی. نو په کول سره دلته کې جواب راغی، پیغمبر علیہ الصلات والسلام دی ته ووایه که چریوی دا قرآن شریف د الله د جانب نه او تاسو په دې باندې کوپر کوئ، نو تاسو ولې په دې باندې کوپر کوئ؟ دا ګوره لوی ظلم دی. الانکه د بنی اسرائیلو چې کوم علما دي نه غیم په دې باندې ایمان نه وړی دی، نو تاسو ولې د دې خبرې نه انکار کوئ؟ نو حاصل داسې دی چې دا خو ډېره لویه د ظلم او د بې انصافۍ خبره ده چې دا قرآن د الله د طرف نه دی، او بني اسرائیلو کې چې کوم لوی لوی علما دي، حفاظ دي د هغه تورات، نو هغه هم په دې باندې ایمان نه وړی دی. او تاسو بیا هم د دې نه انکار کوئ، نو د دې قول او د دې تفسیر مطابق مراد چې کوم دین د شاهد نه څوک دی؟ د اهل کتاب او هر هغه عالم دی چې په قرآن باندې ایمان نه وړو. لکه بعضې علما وایي چې مراد د دین عبدالله بن سلام رضی الله تعالی عنہ، ابن یمین رضی الله تعالی عنہ دی.
زکه دی خلقو چې کوم دی نو د تورات علم حاصل کړو او بیا چې کله قران کریم او تراغین دی په ایمان ناړو. لیکن بعضی خلق بدی بانی بیا اعتراض کئی چې عبداللہ ابن سلام رضی اللہ تعالی عنہ دخو ایمان نوڑے په مدینہ کې او دا صورت چې کم دنو مکی دی نو داغینت بیا سوک جواب دا سم گئی چې مراد او مقصد د دین ادا دی چې د حبشي چې کوم بادشاہ او اسخما هغه دې نه بیا مراد دی هغه په دورې مکی کې ایمان نه وړو. اشرف علی تانوی رحمت اللہ علیہ د دې آیت تفسیر یو جدا شان مانی گئی. اغوی اهل کتاب علما د بنی اسرائیلو اغه د دې قران مخ کې د دې په شان چې کوم آسماني کتابونه او تورات انجیل پاغه معنی میمان نه وړو سره د دین چې دا کتابونه ففصاحت او په بلاغت کې په مرتبه د قران ماندینو خو چې کله قرآن کریم راغی نو په هغې باندې ایمان ناړو او تاسو سره د دې نه چې جاهل یې او بیا هم د قرآن نه انکار کوئ حالانکه دا قرآن کریم خو د فصاحت او د بلاغت په لویه درجه باندې دی نو بیا د دې تفسیر مطابق د مثل له مراد چې کوم دی نو تورات او انجیل دی او د امنه نه مراد چې کوم دی نو بیا هم د تورات او د انجیل والا ایمان دی. قل اوایه پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام ارئیتم خبر را کئی ان کانا کچری وی دا قرآن کریم من عند اللہ د جانب د الله تعالی نه وکفرتم او تاسو کفر کړی به په دې سره وشهد شاهد او گواہی کړی دا یو گواہی کوونکی من بنی اسرائیل د بنی اسرائیلنا علی مثله په مثل د دې باندې په شان د دې قرآن فآمنا ایمان راوړی دی واستکبرتم او تاسو تکبر کوئ ان الله لا يهدي بيشك الله تعالى توفيق ده هدايت نو ور گئی القوم الظالمين قوم ظالمانو تا بين صابانو دم الله وته توفيق ده هدايت نو ور گئی تاسو ظالمان یی او الله ظالمانو ته جکم دی هدايت توفيق نو ور گئی. ورپسې د مشرکانو د بلې شوبې ذکر دی. مشرکانو دا خبره وکړه یو شکایت غوندم دی چې موږ ځکه ایمان نه راوړو چې موږ ډېرو خیاران یو روشن خیال یو پوهان یو کچرې موږ ته د دې خبرې پته وه چې په دې پیغمبر او په دې قرآن په ایمان راوړلو کې خیر دی ان دغه خوارپړک خلک چې دین دی به زمونږ مخکې شوي نو نعوذ بالله دا یې د صحابه په شان کې وې چې ته بلال ته وګوره صہیب ته وګوره عمار ته وګوره رضی الله تعالی عنهم د یو ځای بل ځای نه رالی او دوی به زمونږ مخکې کېدل موږ هوښیاران یو پوهان یو روشن خیاله یو نو دای زمونږ نه لاندې کېدی نشو
خدا دی چې زمونږ نړوان دي شون د دې وجینا چې مونږ د بګي سره خیر نه ښکارې د مونږ د دلار ورکړه د پی ایمان ناړو وقال الذين ويا غسان كبروا چې کافران دي للذين د پاردا غسانو امنو چې ایمان راوړې دي لو کانا کچر وی دا قرآن کریم خیرن غورا ما سبقونا الیه دی وړاندې والے نو کړي زمنګ نه دی دا ما سبقونا الی دی دور کیم بازی خلق اگر چې دی ایمان داویدار خودی لیکن بیا هم دا خبره کوي دی مولا نو ځان لکار کتلې دی ادا مدرسو کی جکم طالبان نا سیدھی وقت ضائع گئی دا خبر اس ہوتا ہی خلق سپومائے دورہ سید لو دا دی کم ضائع گلی گیا دی اسم دا خبر خلق گئی نمونگوائی را شتر مدرسی او طالب سرکین او مقابلہ او کن پتہ بدیو لے گی کن الحمدللہ سگال چی سمر دو لسم نتیجہ ہوا تیدا او پاغی کی سمر امتیازی پوزیشنون راغلی دی انو پاغی کی تقریبا 80-90% دو مدارسو طلبا دی او تاسو بلی دلی چه زمانگ دی بونیر غالبا سواد دی که بونیر دی دی علاقی دو جنکای چکم دی نو آغی پلسم کی ٹاپ راغلی دی او هغه خولې د شریعت مطابق خولې درنه برګه چولې ده وزیر اعلی صاحب چولې انعام ورګي ان هغه خې خولې برګه چولې دي دنیا ته دا پیغام ورکو چې ګوره یاد لری د تعلیم د پاره به حیاي شرط نه لري تعلیم چې الله ورګي بندلا ان په حیا کې مورګي دا ګوري تاسو هنن دنیا ته دا خبره خې چې ګین موږ د دنیا د خلکو سره سیال شو موږ به ډیره لویه ترقی وکړو موږ چې کم دینو به حیا لباس واچو موږ به ډیره ترقی وکړو او هغه په دغه بونیر کې دی که سواد کې دی غالبا سواد دی پای کې ام الحسنات یو مدرسه ده هغه طالبات دي هغه انټرویو ورکړی ده او خخ کولی خړه درنه برګه چولې ده زما محترم نن خلک هم دا خبرې زوته روشن خیاله خلک دا وایي خلق کم زائے تو رسی دو دا مولان لا کمی خبر کئی اللہ وینا نو یاد لرئی پا ہر دور کی پا ہر زمانہ کی اصل قرآن او اصل دین دا دا غرباو سرئی نبی علیہ السلام و السلام فرمائی علیہ السلام غریبا کما بدا د اسلام چې کوم دین د غریبانانو خلکو دی څنګه چې په ابتدا کې د غریبانانو خلکو وتوبا للغربا او خوشحالي ده د پار د غریبانانو په هر دور کې چې د دین خدمت کړی دی دا غربا او خلکو کړی دی فقرا او خلکو کړی دی دین په اصل شکل کې او په حقیقت کې چې پیش کړی دنیا ته دا دغه خلکو کړی دی وقال الذين ويا غسان كبروا چې کا پیران دي للذين ببردا غسانو کې امنو چې مان روړې دي لو کانا کچر وې دا قران کریم خيرن غرا ما سبقونا دی بجلدی نو کړي سبقت بینو کړي زمنګ نا الیه دی دا الله وی و اسلام یاددو فدا وخت کې دی په هدایت مان نه دي و اسلام یاددو دی ته هدایت نه دی کړی شوی فسیقولون دی وای هذا افک قدیم دا دروغ دی پخوانی نعوذ بالله د قران کریم په شان کې سوی دا پخوانی دروغ دی د پخوانه وزدا سی او کیسه را روانی دی او خلک یو بل سر زوتای را زوتای پخوانه خبری دی ومن قبله كتاب موسى إماما ورحمة وزدا جواب دي خبر جهاز عفق قديم
الله وی دی دی خبر اقرار وکړو چې دا قران کریم په خوانه خبرې دی او دروغ دی. نو جواب داري چې الله تعالی په موسی علیه الصلاه والسلام باندې تورات نازل کړو کنه، نو په دغه تورات کې د عقایدو بیان شوی و کنه، مسله د توحید پکې بیان شوی و کنه، رسالت پکې بیان شوی و کنه، د آخرت مسلې پکې بیان شوی وي کنه، نو بعینه هم هغه خبره په دې قرآن کریم کې سیوا ده ذکر ده. ما سیوا د دې نه چې بلکې د قرآن هغه عربیت او فصاحت او بلاغت هغې ته دا نور کتابونه نه رسیږي. نو عجیبه خبره دا ده چې هغه کتابونه تاسو منئ او د دې نه انکار کوئ. ومن قبله اوڑان دې دې قرآن کریم نه کتاب موسی، کتاب د موسی علیه الصلاۃ والسلام دې امامن چې دا پیشواو، ورحمتن او دا رحمتو امامن دا حال دې کتاب نه ښه د موسی علیه الصلاۃ والسلام دا کتاب دا پیشواو امامو، نو څنګه چې امام پسې مقتدیان اقتدا کوي نو دارنګې دې کتاب پسې هم خلکو اقتدا کړې وه. نو په دغه کتاب د تورات کې دا خبره ذکر وه چې اخیرنی پیغمبر به راځي چې دغه نوم به نبی علیه الصلاۃ والسلام یعنی محمد صلی الله علیه وسلم وي، او په دغه کتاب کې ورسره دا خبره ذکر وه چې دله به الله یو کتاب ورکوي دغې نوم به قرآني. نو که تاسو سره حقیقت کې هغه کتاب منئ نو بیا به دا پیغمبر او قرآن هم منئ. ورحمتن او دا کتاب رحمتو د عمل کوونکو دپاره سو رحمتو، چې کومو خلکو په ایمان نه وړی دی، علم یې وله کړی دی، عمل یې پرې کړی دی، د هغې دپاره خدا باعث رحمتو سبب د خیرو. وهذا کتابن او دا قرآن کریم چې دی کتابون کې دا تنوین د پاره د تعظیم دی، وهذا کتابون او دا قرآن کریم مصدقون تصدیق کوونکی دی لسانا عربیا په ژبه د عربی کې، وهذا دا قرآن کریم چې دی کتابون یو عظیم الشان کتاب دی مصدقون تصدیق کوونکی دی د تیرو کتابونو لسانا عربیا په ژبه د عربی کې، لینذر الذین د پار د دې چې ویریا کسانو لرا ظلمو چې دی ظلم کړی دی او شرک کړی دی، و بشرا او زیر دی للمحسنین د پار د خسته عمل کوونکو. والله وی بیا دې قرآن نه تاسو اول انکار کوئ، دا قرآن کریم خو د دغه کتابونو د پاره څه دی مؤید دی مهیمن دی مهیمنن قرآن کې راغلی دی، دا قرآن دغې دا سابقه کتابونو دپاره نگران دی. ان الذين قالوا ربنا الله، ان الذين قالوا ربنا الله، وصلى الله تعالى بشارت بياني دلته کې الله تعالی بشارت بیانې، او دا سې کې سمایت په سلیریشته مسی پاره کې دیر شم د حامیم سجده کې الله فرمایي کوم خلکو چې د دې خبرې اقرار وکړي چې رب زما الله دی، نو هلته کې راغلی او تتنزل علیهم الملائکه د مرګ په وخت کې به د مبارکۍ ورکول شي، ملائکې به سر راځي. او دلته کې څه وایي؟ ان الذين قالوا يقينا اغسان چې دی وی ربنا الله رب زمون الله دی، ثم استقاموا بیا ټینګ او کلک باندې شو په دې خبره باندې چې دا خبره وکړه رب می الله دی، او چې رب کوم احکامات بیانې پاغه باندې دی کلک او ټینګ باندې شو د الله په شریعت باندې کلک باندې شو. انو چې دی وی او په دې باندې کلک پاتې شو، فلا خوف نبیر علیهم په دې باندې ولا هم یغزنون او نه به دی غمجن شي،
الله تعالی بدا سی موقع نه راولی چې دلړتا پاغي سره ټې سورسیږي خفغان و تورسیږي. الله تعالی به د هر قسمه خفغان د تکلیف د یری د دین بچ ساتي. فلا خوف علیهم ولا هم یحزنون. د خوف او د خزن مبارک ماته سفرکونه او معنی کړی وي. خوف هغه یری د وی چې دا د انسان په خپل ذات باندې وي، او خزن هغه یری د وی چې دا په بل چا باندې، یا خوف هغه یری د وی چې د دې تعلق د تیرې زمانې سره، او خزن هغه یری د وی چې د راتلونکي زمانې سره. دریم فرق می دا کړو چې خوف هغه یری د وی چې د هغه تعلق د دنیا سره دی، او خزن هغه یری د وی چې د هغه تعلق د آخرت سره دی، مرګ نه بعد ژوند سره. ان الذين قالوا يكننا كسان چې دی وای ربنا الله رب زمون الله دی، ثم استقاموا او بیا دی کلک ولار دی په دې خبره باندې، فلا خوف عليهم نبي رب دی باندې، ولا هم يحزنون او نبدي غمجنوي، اولئک اصحاب الجنه دی دا خوندان د جنت دی، خالدین همیشه به فيها پدې کې. الله وی په حقیقت کې دا خلک د جنت خوندان دی، حقیقت کی دا خلق د جنت خوندان دی، چې په جواب باندې دا خبر وکړه چې ربون الله چې زمونږ رب الله دی. همیشه همیشه پر ودا خلق په جنت کې براتی وی. اولائک اصحاب الجنت دا خوندان دی جنت دی، خالدین همیشه وی پیا پدی کی، جزاء اندا بدل دا بما بسبب دا مان دی، کانو چو دی عملونا عمل کون کی مسلسل. اللہ وی دی تب جزا ورکولی شی اے جوزو جزا ان دا جزا ان چکم نن مزدر مپول مطلق دے پیل و ترو باسی دی تب بدل ورکولی شی پا بدلی سرا بما پا سبب دا مانی کانو یعملون اے بی سبب عملهم المسلسل دا با سببیه دا اما مزدریه دا او کانو دی استمرار دا پارشو نو حاصل بیدا سی شی. ووصينا الانسان نربط بوت داسې ذکر گئی دردی زې پورې پایتون کې الله تعالی بیان د حقوق الله کو او چې څوک حقوق الله پورا کین دا غیر پاره بشارتونه بیان کړو. اوس د دې زین الله تعالی بیان د حقوق العباد گئی او د حقوق العباد د پورا کولو د پاره الله تعالی بشارت اخروی بیانې. مفسرین حضرات لیکلی دي چې دغه مخکې دی او کدا یو دی دا دواړه نازل شوي دي په باره د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ کې، خو تعبیر دینه په عام الفاظ سرزکه شوی دی چې هر مسلمان ته په دې کې تلقین دی چې د الله سره مخکلي سلوک ساتي او د مور پلار سره مخکلي سلوک ساتي. الله تم چې کوم دی په حقوق کې برابري ورکوي او په بندګانو کې هم د ټول لړومبې د مور پلار خیال ساتي. نو رب ته داسې ولیکي چې در دې ځای پوری حقوق الله بیان شو او حقوق العباد شروع کیږي. خو په حقوق العبادو کې رټول لړم باندې درجه دا د مور او پلار د نزدګه د غي بیان رو مقدم کو. ووصينا الانسان الله وی مونږ حکمې تاکیدی کړی دی د انسان دا بوالدیه په مور او پلار د دو احسانن د احسان کولو د کامل احسان کولو. احسنو احسانن تاسو احسان کوئ په احسان کامل سره. تاسو وایي مفعول مطلق کله د کمال لپاره راځي. اوس الله تعالی علت د دې خبرې بیانوي چې د دې مور او پلار سره به ته احسان ولیږي. د هغې لپاره علت بیانوي. حملته پورته کړو د لرا امه مور د ده کرهن په تکلیف سره، و وضعته زیږولی و دلرا کرهن په تکلیف سره، و حمله
او مدد حمل دد و مدد حمله عبارت دا سره ها او مدد حمل دد و بصاله او د کټ کولو د پایونا 30 شهرن دیرش میاشت دی دیرش میاشت دی الله وی مونږ زګه چکم دی نو د انسان ته په مور او پلار په حقوق باندې ډیر زور ورکړی دی دا غی د پاره علت بیان کو چې د دو مور ځان وجه لري نه همیاشتې لس میاشتې د په خیټه باندې ګرځولې دی یو بوج بیا د پیدایش په وخت کې کوم تکالیف برداشت کړی دی بیا چې کوم دی نو دوه کاله دوه نیم کاله د ده د پایو انتظام یې کړی دی دا ټول زمانه د مور چې کوم دی نو انتهایی د تکلیف سره مخامخ وي چې کله ماشوم په خیټه باندې وي نو په دغه دوران کې هم چې کوم دی نو انتهایی زنانو ته بوج وي مشکل وي او هغه یا خپل فعال کوي او د دغه ماشوم نشونما کیږي بیا په وخت د پیدایش کې یو عظیم تکلیف تیری ځکه علما لیکلي دي کومه زنانه چې د ماشوم د پیدایش په وخت کې وفات شي نو دا شهیده ده شهادت بیا دوه دوه نیم کاله دغه مور چې کوم ده نو دا ماشوم په غیږ باندې ګرځئ پای ول ورکئ کله کله د مور یو خوراک دړه کیږي خو صرف او دې له خم وي چې وی خوري صرف د دې وجې نه خوري چې یاره دا بچی به مې نقصان شي لکه مثال یو ماشوم ټوخیږي او دا مور ولا پای ورکئ ماشوم ټوخیږي مور ولا پای ورکئ نو د دغه مور مخې ته ښکلي ریجی پرتی دی او د دې وتړم کیږي چې زه یې وخورم خو صرف د دې خاطرې نه خوري چې یاره دا ماشوم به مې بیا ټوخیږي کیله ورته پرته ده د دې وړم کیږي زه دا وخورم خو یې دې وجې نه خورم چې یاره دا ماشوم به بیا ټوخیږي او یخه ده نو مور څوره تکلیف تېر کړو د دې نه علاوه د ده جامې بدلی په دورې حاضره کې وته موجوده دور کې پیمپر وته لګی صفائی ولګی د شپې کله دې راپاسي یو سو بل سو دغه ټول تکلیفونه مور تیر کړل نو د دې د وجې نه د دې د وجې نه الله وی د دغه مور پلار سره احسان کوه او بیا حدیث مبارک کی راغلی دی یو صلی راغی و نبی علیہ الصلوۃ والسلام دے عرض کو من ابر یا رسول اللہ د چا سر زنی کی او احسان حکم د اللہ پیغمبر نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام تی امکا مورستا د بیا تاسو کو نبی علیہ السلام تی ثم امکا بیا مورستا په دریم ځل باندې بیا ته پوسو کو نبی علیہ الصلات والسلام ته وی ستا مور سلورم ځل باندې بیا ته پوسو کو زما د احسان او د خیر مستحق څوک دی نو نبی علیہ السلام ته په سلورم ځل باندې وی ابا کا پلار ستا نو علما وی چې د ماشوم په پیدایش کې د ماشوم په تربیت کې د ټولو نه ډیر کردار او مشکلات دا د مور مخې ته دي په نسبت د پلار باندې نو ځکه نبی علیہ السلام درې واری چې کوم دی نو مور ذکر کړه او یو واری پلار ذکر کو او تاسو ګورئ عموما د ماشوم په تربیت کې د ماشوم په ساتلو کې بیا د ماشوم سره چې کوم دی نو خواري محنت په دې کې ډیر کردار چې کوم دی دا د مور دی د پلار نه دی د پلار په ذمه باندې خو صرف رزق ګټل دي خو د دې نه علاوه د دې ماشوم سنبالولو صفاکولو جمعات د لیګل او سکول د لیګل او دا غیر لپاره په ټیم پاسې دل دا ټولې ذمہ داري چې کوم دین دا د مور دی ځکه الله نبی علیہ الصلات والسلام د مور والا خبره بیان کړه دری وجوهات بیان کړل حملت هو امه کرها مور تکلیفونه برداشت کړی دي نه لس میاشتې او وضعت هو کرها د پیدایش په وخت کې مصیبتونه برداشت کړی دي وحمله وبصاله 30 شهرا دا مور هر رس په پای ورکول باندې به بدن کمزورې کیدو خو لیکن د دې بچی د خاطر د پای ورکړې دي
اوس دې ځای کې یو مسله دا یاد کړي، اختلافي مسله ده په مابین د علماو کې. چې آیا موده او زمانه د بچی د پایو څومره ده، دا مسله یاد کړي. نو په کموالی کې خو چې کم دی نو شریعت مقدار نه دی مقرر کړی، لکه یو مور دا بچی له یو کال پای ورکړل هم بس صحیح ده، شپږ میاشتې ولا ورکړل هم صحیح ده، دوه میاشتې ولا ورکړل، د دینه بعد ولا چې کم دی د بلې زنانې انتظام وکړو، یا ولا دا کولاو اوپر پای ورکړي د ساروی پای ولا ورکړي، په دغې باندې خو شریعت څوک پابند کوي نه. خو اخیری زیاته موده د پایو به سوری، په دې باندې به لږ ځان پوه کوي، زیاته موده چې د هغې نه بعد بیا پای ورکول مناسب نه دي. نو جمهور علماء کرام ائمه ثلاثه، امام مالک رحمه الله، امام شافعی رحمه الله، امام احمد بن حنبل رحمه الله، او زمونږ په اخنابو کې صاحبین حضرات یعنی امام ابو یوسف او امام محمد، نو جمهور علما دا وایي چې د ماشوم د پایو موده چې کوم ده د دوه کاله ده. او دغه څه وایو امام صاحب وی، امام ابو حنیفه رحمه الله وی د ماشوم د پایو موده چې کوم ده دا دوه نیم کاله ده، دا دوه نیم کاله ده. اوس کوم علما وی چې دوه کاله ده، انو دا غی په قول باندې فتوام ده او د جمهور قولم دک کړي، یعنی دی وخت کې یو سړی د فایو د مودی ته پوس کوي نو د علماو فتوا په دی باندې ده چې دا دوه کاله ده، مبتابیه قول داري. زګل د سوره بقره په آیت کې کلو خبره ذکر شوې ده، والوالدات يرضعن اولادهن حولین کاملین، پای به ورکي زنانه خپلو بچو له پوره دوه کاله، د دینه سیوا به بیا نه ورکي، د دین سیوا به نه ورکي. او دې موجوده آیت نم چې کوم دینو جمهور علما د ځان د پاره یو طریقې سره استدلال کوي. دې ته تاسو لږ وګورئ ځان به پې پوه کوئ. وحمله وفصاله 30 شهرا، رورو زه کوم چې تاسو یې ولیکئ ځان پې پوه کوئ. د امام صاحب دلیل هم دې آیت نه دی او د جمهور آیت هم د دې آیت نه دلیل دی. د جمهور دلیل څنګه دی؟ هغه وایي وحمله وفصاله 30 شهرا، هغه دا حمل او فصال په یو بل باندې عطف کړی دی او دای مبتدا کړی دا، او 30 شهرا دی ولا خبر ګرځول دی، یعنی د ماشوم د پایو موده، د ماشوم د خېټې د حمل موده دا دیرش میاشتې دی. نغې څنګه وای؟ هغه وای چې ماشوم د مور په خېټه باندې اقل موده چې دن د شپږ میاشتې دي، سیوا خور سوره کېدی شي لس میاشتې، سوار لس میاشتې، دو کالو پورې روایتو کې راغلي دي. خو اقل موده د ماشوم د مور په خېټه باندې سوره ده شپږ میاشتې. نو چې شپږ میاشتې شوه
نو د دیر شو میاشتو نه د شپګ لری کن سلیریش میاشتې پاتې شوې، نو سلیریش میاشتې دای د پایو موده شوه. نو عبارت به څنګه شي چې د خېټې میا دغه د رحم زمانه او د پایو زمانه دا دیرش میاشتې دي، نو د رحم عقل موده شپګ میاشتې دي، نو چې د دیر شو نه شپګ لر کن سلیریش پاتې شو دا دوه کاله د پایو شو. امام ابو حنیفه رحمه الله دلیل څنګه دی؟ نو هغه فرمای وحمله وفصاله 30 شهرا، نو عاطف نه کوي، هغه وای وحمله او مده د حمل د دې ماشوم 30 شهرا دیرش میاشتې ده، وفصاله او مده د پایو نه د کټ کولو د 30 شهرا، هغه دا 30 شهرا د حمله سره جدا لګی او د فیصالوه سره جدا لګی، په دې طریقې سره غایت لګی. مونږ وایو ډیره ښه خبره ده، نحوی دور غستا کلام صحیح شو، ترکیب دی صحیح شو، خو امام صاحب باندې یو اعتراض راځي. په امام صاحب باندې یو اعتراض راځي چې امام صاحب تپوس د تا نه دادی، تپوستانه داسې کولی شي چې یو حدیث مبارک کې راځي، حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها فرمایي الولد لا يبقى في بطن امه اكثر من سنتين، یو ماشوم د مور په خېټه باندې د دوو کالو نه سیوا یو سیکنډ د پارم نشي پاتې کېدی، یو لمحې د پارم نشي پاتې کېدی. کچر یو ماشوم د مور په خېټه باندې د دوو کالو نه سیوا لږ غوندم پاتې شندې به مړ وي. غالبا د حدیث مسلم راوړی دی، امام مسلم هلته راوړی دی. نو د دې به بیا څه جواب کې چې امام صاحب ته وایي چې زمانه د حمل هم دوه نیم کاله ده او زمانه د پای هم دوه نیم کاله ده، نو بیا دغه حدیث سر به څه کوي؟ په تا باندې خو سوال واردېږي چې ماشوم د مور په خېټه باندې د دوو کالو نه سیوا نشي پاتې کېدی او ته وایي نه دوه نیم کاله موده ده، دې سر به بیا څه کوي؟ نو امام صاحب رحمه الله دا غینه جواب کړی دی چې حمل دوه قسمه دی. امام صاحب څه وایي؟ حمل دوه قسمه دی، یو حمل د خېټې دی، یو حمل د غېږې دی. نو د حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها په روایت کې چې راغلی دي چې د دوو کالو نه سیوا یو ماشوم د مور په خېټه باندې نشي پاتې کېدی، ناغین حمل د خېټې مراد دی. او زما مقصد دلته کې امام صاحب چې وایي دی، نو یې زه وامه چې مراد د دینه زما څه دی؟ حمل د غېږې دی. نو د امام صاحب د قول مطابق به ترجمه داسې شي وحمله او په غېږ باندې اغستل د دې ماشوم مور لره، وفصاله او د پایو نه کټ کول دی ماشوم لرا د مور د پاره 30 شهرن دوه نیم کاله دی، یعنی در دوه نیمو کالو در زمانه پوری مور به اخلیم دی ماشوم لرا او پای بوله مور گئی، پای بوله مور گئی. نو موږ امام صاحب ته وایو، امام صاحب دا کوم ځای کې راغلی دی؟ امام صاحب نه دا سوال لې چې دا کوم ځای کې راغلی دی چې د ماشوم حمل دوه قسمه دی، یو حمل د غېږې دی، یو حمل د خېټې دی. د خېټې دا خو موږ ټول منو، ځکه هر ځای کې دا حمل حمل لازی، خو په غېږ اغستو ته خو چې دا حمل نه دی ویلې شوي. نه امام صاحب وایي دا ویلې شوي دی خو تاسو ته خیال نه دی کړی. زمونږ استاد محترم به وي امام صاحب بابا دی، ای باباګانو سره بچی اړی نه، بابا چین دا کلندری د خپلې زمانې. امام صاحب تاسو راشي چې زه ته وښیم چې حمل لغې کې کم دی. نو تاسو ټول لکونته کې شپاړسمه سپاره سورې مریم
ரவாலவை ஷ்பாலசம சிபாரா சூரை மரியம் ஆயத் நம்பர் 27 டா ரவாலவை தாசும் ஷ்பாலசம சிபாரா சூரை மரியம் ஆயத் நம்பர் 27 ஹஜ்ரத் மரியம் ரதி அல்லாஹு தஆலா அன்ஹா چکل عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام باندې حامله شو انو دې سره فکر پیدا شو نو الله تعالی وته وی تلل شا بیت اللحم تا او ال تک بتا ته کجور ملاویږي او بوبم ملاویږي او الله تعالی یو بچی درکی نو چکل عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام پیدا شو نو دې سوال وکړ یا الله ما نه بخلق ته پوس کئ چې دا ماشوم تا له چته او دا دې د کوم ځای نه راوستېدو ستا او خاوند هم نشته دی نو دا پریشان وه الله هغه خاکه ذکر کوي دې ایت کې تاسو ګورئ 27 نمبر ته فاتت راتلو وکړو دې مریم بیبی بیهی په دې عیسی علیه الصلاۃ والسلام سره قومها کون خپل دا تحمله سمانه بکې په غیږ باندې اغستې او دلرام تحمله حمل کړه او دلرا یعنی په غیګ باندې اغسته او دلرام زګه د دینه مخکې چې بیبي صاحب حامله شوه نو کوم دا تپوس نه کړی چې دا ولي بس الاړه دلته بیت المقدس نه بیت اللحم ته چاته پتم نه و خو چې دا غیډ دینه راتلو دا ماشومی په غیګ باندې اغسته او دی قوم ولیدن دی ته تپوس وکړو قالوا اويد يا مريم اي مريم لقد جئت شيئا فريا پداګیګ سره دارات لوکلو په یو کار غلط باندې نازه باوانی درې سوکلو داسې دی ماشوم چتو دا رقم زین راغي نو زمونږ مقصد په دې ایت کې داري فاتت رات لوکلو دی مريم به په دې ماشوم سره قومها قوم د دې دا تحمله چې دی په غیږ کې اغستې او دلرام نو امام صاحب دې ځای نه استدلال کوي چې یو حمل د غیږ دی او یو حمل د خېټې دی نو امام صاحب وایي زه د خېټې والا حمل نه ذکر کوم په دغه آیت د سورې احقاب کې زواما چې په غیږ باندې به اخلي نو مور چې بچی له پای ورکوي نو خود یې غیږ کېلي په غیږ بالي دلرا او پای به ورکوي دلرا 30 شهرن 2.5 کاله خبره باندې پوه شوئ نو د امام صاحب استدلال هم د دې آیت نه دی صاحب د هدایم دک شان ذکر کړی دی او د دغم دک شان دی ښه د جمهور هم د دک ځای نه دی بعضی علما وی غالبا دی کې امام ظفر رحمه الله د دې خبرې قائل لے بعضی علما وی چې بعضی خلکو به دا خبره په خوا کوله چې د دوو کالو نه بعد ماشوم ته پای ورکول بالکل ناروا دی نو امام صاحب 2.5 کاله ذکر کړو چې امام صاحب وایي چې 2 کاله پوره شي ماشوم به د پایو نه بس کې بالکل دا موږ منو 2 کاله د حق دی سیوا به نه ورکې خو ځدی باندې د زنانه ټولې پوري چې دا ماشوم خدا نه کن چې نن 2 کاله پوره شو دی به نن د پایو نه بس شي ماشوم بیا د پایو نه صبرول په دې باندې ځان له میاش دوه لګي خلک ول اول ټیم کم کی بیرورو یریو یا داسې انداز وته اختیاری پاغي باندې تاسو ټول پوهیږئ اره خبره خلک نه وای چې هغې سره دا ماشوم بیا د دې نو دی چې د دې پایو نه بس کیږي نو اکثر پې جبای پې راشي بیمار هم شي ورسره خراب هم شي نو په هغې کې ټیم لګي نو امام صاحب ته 2.5 کاله تارګټ کړو چې 2 کاله برابر شي زه دا شپږ میاشتې تا سره بیا دده دغه صبرولو د رنګوټیا ټیم دی په دغه شپږ میاشتې کې به دې ته دغه نه صبرې او دې خوا د ډوډۍ سره بیا عادت کې په معنا ورسېدئ ګیندانه چې امام صاحب د جمهور د قول نه مخالف دی
استاسو بوای چې یا دوه کاله یا دوه نیم کاله نو اوسنۍ زنانه کله پای ورګی الله دې رحم وکړي په دې زنانو باندې. اوس خو چې ولې دوه میاشتې ورګي نو هم ډېره ده، دوه کاله خو ډېر لویه خبره ده. الکتروجن 1 ولې راړي، الکتروجن 2 ولې راړي، سیریلیک ولې راړي، پای خو نه ورګی. حالانکه د ډاکټري اصولو سره د مور پایو کې چې کوم صفت الله یې خیرې ناپوه شي کې نور نشته. ډاکټران حضرات هم د دې خبرې مشوره ورکوي عموما چې بایي تاسو کوشش دا کوئ چې مور پای ولې ورکوئ. د مور په دې پایو کې الله تعالی د مختلفو غذاګانو نه جوړ کړي، دا د ماشوم د صحت دپاره ډیر قوي وي، ډیر قوي وي. بل په ماشوم باندې د دې اثر هم وي، لکه مخکې به اکثر دې تاریخ په ذکر کول چې مور به بچی ته سووي چې بچی که زما حلال پای دې خوړلی نو زه میدان د جنگ ته چې واپس نشي. نو دې نه پته لګي چې د مور د دې پاکو پایو به په بچی باندې ډېر لوی اثر و. اوس خو بس ټول د پارمیانو غواګانو پای خوري، نو ځکه دې عقل هم لړو، انسانانو هم ټول څه پارمیان غونته شو. نو په کار داره چې یو مور یو خو بیماره ده، ډاکټر ورته وایي چې ته پای مور کوه، خو بیا په هغه صورت کې او په شریعت بیا روژه موس دغه کوي، نو دا خو له دغه دی. خو که چېرې بالفرض یو ډاکټر ورته وایي چې ستا په پای ورکولو کې ماشوم ته نقصان دی یا تا ته نقصان دی مور کو، هغه خو ځان له ده. خو یو صحتیابه مور که بچی له پای نه ورکوي نو غالباً دا د دې ماشوم سره زیاتې کول دي، داسې نه دي په کار. چې مور الله صحت ورکړی دی، پای سم دي، بیا ورکول په کار دي. ښه، بهر حال سوال داو چې یاره دې زمانه کې خو که یو ماشوم دوه کاله پای خوړلو که دوه نیم، نو دې کې سری بس پای دي. نو مونږ وایو نه، په دې باندې وروسته یو مسله موقوف ده چې هغې ته مسله د رضاعت وایي. مسله د رضاعت، یو ماشوم د یو زنانه پای وخوړل په مودې د رضاعت کې دن نه، نو دا د ده مور شوه، او که د مودې د رضاعت نه بهر ده نو دا یې مور نه ده. نو موده د رضاعت څوره ده؟ نو ما وی جمهور علماو فتوا په دې باندې ده چې موده د رضاعت دوه کاله ده. نو که یو ماشوم دوه کالو کې دن نه د یو زنانه نه پای وخوړل، نو دا د مور شوه، دا پردی زنانه چې پای وخوري. او که نه دوه کالو نه دې سیواو او بیا پای وخوړل، نو بیا دا د مور کېږي نه، بیا مور کېږي نه. ځکه علما وایي چې دا رضاعت د څه سره راشي، چې دا ماشوم کله د دې مور پای وخوري د ده په جزونو کې، د ده په وینه کې، د ده په غوښه کې دا شامل شي، نو د ده نشونما هغې سره کېږي. او د دوو کالو نه بعد دې ماشوم ته الله تعالی داسې یو نظام ورکي چې بس دغه پای که دې خوري او که نه خوري، د ده نشونما الله تعالی بیا په ډوډۍ وغیره په نورو سیزونو سره کوي. نو د دې د وجې نه کله کله داسې سوال لاشي، یاره جی زمونږ ماشوم دی د یو زنانه نه پای خوړلی دي، اوس دا زنانه لور مونږ کولی شو که نه شو کولی، دی دا جینۍ مونږ هغې له ورکولی شو که نه؟ نو دا سوال پکې لږ پکار دی، آیا موده د رضاعت کې دن نه خوړلی دي او که بارې خوړلی دي؟ پوهیږئ که چېرې په زمانه کې دن نه وو دغه دوو کالو کې، خو بیا خو فبې ها بالکل نشي ورکولی، نکاح نشي کېدی. او که نه د دوو کالو نه سیوا ټایم کې وو، نو بیا کېدی شي. بل پای خوړل پکې شرط هم دی، ښه ماشوم صرف سینې ته اچول نه بلکې پای خوړل پکې شرط دی. نو دا یو څو مسالې وي متعلق د دې چې ما تاسو ته بیان کړې. دا ورپسې بیا لږ خبره اوږدېږي، په دې ځای باندې ودروي. ښه، سلاسونه شهرن مانی ترجمې ته جی بیا وګورئ، ټایم شوی دی. بسم الله الرحمن الرحیم. قولوا يا پیغمبر علیہ السلام ارئیتم خبر را کی ان کان اگچری ویدا قران من عند الله د جانب د الله نا وکفرتم تاسو کو پر کلی به په دې سرا وشهد او گواہی ور کی شاهدن یو گواہی کون کے من بنی اسرائیل د بنی اسرائیل نا علی مثله پشان د دې قران فامن ان ایمان رول دے واستكبرتم او تاسو تکبر کوی ان الله بیشک الله تعالی لا یهدی توفیق دی ہدایت نور کی القوم الظالمین قوم ظالمانو تام وقال الذين ويا کسان کبرو چ کافراندی للذین د پاردا کسانو ببارد ا
عنه کی امنو چې ایمان راوړی دی لو کانا کچری ودا ایمان او دا قران خیرن غره ما سبقونا دی بمخکواله نو کړی زمنګ نه الهی دی دا الله وی ویس په دا وخت کې لم یهددو دی نه دی په هدایت باندې به په دې سره فسیقولون دی وای ها ضعف قدیم دا دروغ دی په خوانی و من قبله او وړاندې د دینا کتاب موسی کتاب د موسی علی السلام و سلام دی امامن چې پیشوا او رحمتن او رحمت و هاذا کتاب نو دا قران کریم و عظیم شان کتاب دی مصدقون تصدیق کون کې دی لسان عربی په جب د عربی کې لینذر الذین د پار دی چې ویریا غسان لر ظلمو چې دی زیاتې کړې دی و بشرا او زیر دی للمحسنین د پار دو خسته عمل کون کو ان الذين قالوا بشكا غسان چې دی وای ربنا الله رب زمون الله دی ثم استقاموا بیا دی ټینګ پاتې شو په دې خبره باندې فلا خوف نبیر علیهم په دې باندې ولا هم یغزنون په دې غم جن شي اولئک اصحاب الجنه دا خوندان د جنت دی خالدین همیشه به پیا په دې کې خالدین فیا خجی جزان دی تب بدل ور کولی شی په بدلی سره بما په سبب د امانی کانو چې دی عملون مسلسل امن کون کی ووصین الانسان امن حکم کړی د انسان تبی والدی په مور پلار د سره احسان اند احسان کولو حمله مدد حمل د ام حملت هو پور د کړو د لره امه مور د کورهن په تکلیف سره ووضعت هو زیګول د لره کورهن په تکلیف سره وحمله وبصاله زمانه او مدد حمل او د پایونه د کټ کول د 30 شهر اندیر شمیاشت ده صدق الله العظیم وصدق رسوله النبی الکریم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاکرین والحمد لله رب العالمین. دعا کہی جی الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاۃ والسلام علی سید الانبیاء والمرسلین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین وعلی من تبعہم بإحسان الی یوم الدین. اللہ پاک ته زمونږ او دې ټول نه رضاش. اللہ زمونږ دا سبق په خپل دربار کې قبول او منظور کړي. اللہ زمونږ آخر خاتمه په ایمان کې. اللہ چې ته په خوشحالۍ کې هغه کار زمونږ نه والی هغه قول او فعل الله زمونږ په جب او په لاس خپو باندې ادا کی. الله چې ته به خپه کیږي دغه طرف نه دغه ځای نه دغه خبرو نه دغه ویلو نه دغه اورېدلو نه مونږ ټولو ساتي. الله زمونږ او د دې د ټولو دنیا آخرت خسته کی. الله ډیر بیماران دي دعاګانو د پاره ویلې دي. الله غټول له صحتونه ورکي. الله غټول له صحتونه ورکي. دغه ټولو په ژوند کې خوشحالۍ راولي. الله تعالی زمونږ او د دې د ټولو استقامت نصیب کی. چا د اپریشن د پاره دعا غوښتی ده الله تعالی دې دغه اپریشنونه کامیاب کی. چا د سو کوئی مونږ عمرې له روان یو سلور کسه یو د کورنه الله دې دې دا سفر په ډېر لوی خیر او خوشحالۍ سره وکړي او الله تعالی دې ټول مسلمانان کامیاب کړي. دا بل چا دعا غوښتي چې مونږ ته دعا وکړي د نوکرۍ دپاره. الله دې ولا خپل نوکری ورکړي د حلال او روزي دې ولا الله ورکړي. الله دې ټول مسلمانان خوشحاله کړي. د چا په پریشانۍ دې الله دې ولا پریشانۍ ختمې کړي. الله دې مونږه تاسو ټوله استقامت راکړي. الله دې زمونږه تاسو ټولو په کورونو کې خیر او برکت واچي. الله زمونږ پریشانۍ ختمې کړي. مشکلات به ختم کړي. زمونږ په ژوند کې برکت واچي. صحت کې لاله برکت واچي. قرضدارو ته دعا وکړي الله دې دغې قرضونه خلاص کړي. بې کور له الله ښکلې کور ورکړي. بې روزګار له روزګار ورکړي. بې اولاد له اولاد ورکړي. نارینه اولاد یې نشته نارینه اولاد ولا ورکړي. الله زمونږ او د دې ټول دنیا خیرت خسته کړي. الله دا درس په خپل رضا لپاره قبول او منظور کړي. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين.